بسم الله الرحمن الرحیم. لکه څنګه چې تاسو پته ده چې زموږ د سټوډنټس ته فاینانشل مسلې هم ډېرې د کور مسلې هم ډېرې او دې ورځو کې خو کالجونه سکولونه هم بند دي د کورونا وایرس مسله ده. نو هغې دپاره موږ داسې سیسټم شروع کړی چې کلاس 9 ته کلاس 10 دپاره موږ د کیمسټرۍ کار شروع کړی دی چې دې کې تاسو چې دی خپل وخت چې دا مه ضایع کوئ دې نه چې ډېر فایده واخلئ او موږ دعاګانو کې یاد ساتي. نو اولنی چپټر به موږ کوو د کلاس 10 چې هغه کې موږ سره اولنی چپټر کوم یو دی کیمیکل ایکولیبرم. نو چپټر سټارټ کولو مخکې اول موږ دا پکار چې موږ ایکولیبرم چې ایکولیبرم موږ سره چې دی موږ اصل خبره ده چې ایکولیبرم موږ سره په دوه قسمه دي. یو ته ویلی شي سټاټیک ایکولیبرم، بل ته ویلی شي ډاینامیک ایکولیبرم. dynamic equilibrium. نو ګوره سټاټیک ایکولیبرم هغه دی ګوره چې کله چې موږ سره مثال په دا یو بوک دی یا بوک دی مثال په تور او په دې باندې فورس چې دی هغه دواړه سیټ برابر شي، فورس سیټ برابر شي دا خپل په ځای باندې چې لکه په دې سیټ باندې فورس لګي ایکوال په دې سیټ باندې ایکوال دا خپل په ځای ولاړی کنه. او چې دې مثال په تور موږ یو دا کاغذ اغوستی په یو دیوال کې ځوړند کړی نو دا موږ په دې سیټ نه ونیسو او داسې اخو دې خو هم نه پرېږدو دا ټول په څه شي کې چې دا په خپل په ځای ودرېږي. نو په دې څه مطلب چې ټارک به په کوم زیرو شي ټارک او فورس چې د هغه هم څه شي زیرو شي. نو دواړه چې دا په کوم شي دې ته ویلی شي سټاټیک ایکولیبرم. ډاینامیک ایکولیبرم موږ ته دا دې ته وایو شو چې فار ایګزامپل دا موږ سره یو بیکر دی دلته موږ دلته هیټ پرووایډ کړی په دې کې اوبه دي او د دې سر چې دی هغه بند دی کلوزډ دی کلوزډ ویسل دی کلوزډ بیکر دی. دلته واټر دی هغه واټر چلو شي ویپرایز شي اواپوریشن سټارټ کړي ویپرایز شي بره چې دی ویپر جوړ شي دلته ویپر چې دی هغه دلته پرې سر باندې لاندې سټ چې دی هغه سټاپ شي. نو دا بر چل شي دلته خو فریز دلته ټمپریچر څو کې د ویپر جوړیږي او هغه ځین واپس چل کېږي کنډنس کېږي. نو یو ټایم داسې راشي چې کله دومره سمو سپیډ سره دا دلته جوړیږي اواپریټ کېږي په هغه سپیډ سره هغه دلته چل کېږي کنډنس کېږي. نو څه مطلب چې لکه کنډنسیشن ریټ چې دی هغه څه شي برابر شي د څه شي اواپوریشن سره. نو ریټ اف کنډنسیشن برابر شي ریټ اف اواپوریشن. نو هغې ته موږ څه ویلی شو ډاینامیک ایکولیبرم. موږ په دې کیمسټرۍ کې موږ چې کوم دې چپټر خبره کوو هغه موږ کوم خبره کوو او موږ خبره کوو د ډاینامیک ایکولیبرم. نو بس موږ څنګه ډیفینیشن کوو دلته چې دا اپریشن کېږي دا به کوم دا به مخکې یو فارورډ واخلو دا بله موږ چې بیکورډ واخلو. نو کله چې ریټ اف فارورډ برابر شي ریټ اف بیکورډ ډیریکشن چې موږ څه ایکولیبرم the condition the state at which rate of forward reaction becomes equal to rate of backward reaction. په دې کې موږ یو خبره وکړو چې دې کې دوه ټرم چې دا پېژندل غواړي یو دی ریټ بل دی کنسنټریشن. اصل کې ریټ چې موږ څنګه عام طور په دې مارکیټ کې وایو چې ریټ چې دی نن سبا د چینی سره ریټ دی د دې سره ریټ نو ریټ چې دی د چینج دی چینج ود ټایم دا دی چینج دا چې ود ټایم. نو په دې کې موږ چې شي اخلو دا موږ اخلو چینج ان کنسنټریشن. کنسنټریشن موږ داسې ایکس باندې ډینوټ کوو ډلټا ایکس ډیوایډ بای ډلټا ټي. نو د ریاکټنټس چې دي په دې کې به موږ سره چې دي ریاکشن چې موږ کوم مثال په تور دا اے دی او دا چې کنورټ کېږي بي ټیک ده کنورټ کېږي څه ته بي ته. دې ته موږ اول کوم چیز چې کنورټ کېږي هغې ته ریاکټنټ کوم چې جوړېږي هغه ته څه وایي پروډکټس. نو ټایم سره به د دې کنسنټریشن چې دا کمیږي او د دې کنسنټریشن چې دا جوړ سیوا کېږي نو دا موږ اخلو ماینس ایکس ډیوایډ بای ډلټا ټي دا به اخلو پلس ایکس ډیوایډ بای ډلټا ټي. بل دا concentration is number of moles per unit volume moles per unit volume په څه کې ټي ام کیوب کې دا چې دا بس موږ په دې ځای کې ریاکشنز کې په کار راولو. نو دا د کنسنټریشن شو دا د کنسنټریشن شو ټیک ده ښه. نو دا موږ سره د ایکولیبرم ډیفینیشن چې اوس موږ واخلو ټو ټایپس ریاکشن دي ټو ټایپس ریاکشن دي. یو خو موږ سره اکزوترمیک اندوترمیک ریاکشن هغه ټایپ خو اول کوم خبره کوو د ریورسیبل او د ایرریورسیبل ریاکشنز. ایرریورسیبل ریاکشنز ریورسیبل ریاکشن هغه ریاکشن موږ ریورسیبل those reactions
which undergoes both forward and reverse direction. Yeah, the reaction in which reactants and product are reactive under given condition. د اگزامپل موږ څنګه اخلو اوس مثلا دا دی مطلب دا دی چې هغه ریاکشن چې هغه موږ سره په فارورډ ډایرکشن کې چې په بیکورډ کې ځي نو هغې ته موږ څه وایو هغې ته موږ ریورسیبل او بل ډیفینیشن چې ریاکشن چې هغه ریاکشنس او پروډکټس چې ریاکټیو وي چې ریاکټیو وي نو ریاکشن به پروډکټ ته کنورټ کړي او پروډکټ به څه ته ریاکټنټس ته کنورټ کړي فار ایگزامپل موږ سره موږ سره یو ریاکشن دی N2 plus 3H2 is equal to 2NH3 دا موږ سره چې دي ریاکټنټس دا موږ سره چې دي products نو په دې کې دا چې دی نایټروجن او هایدروجن راځي چې لکه امونیا راغی نو په دې کې دا څه کېږي د ریاکټنټ چې پروډکټ کنورټ کوي او پروډکټ چې دی هغه هم ریاکټنټ کنورټ کوي ځکه چې دواړه ریاکټیو دي په ګیون کنډیشن دا کنډیشن موږ سره سي د ټمپریچر او پریشر او د کنسنټریشن صحیح ده دا موږ سره د دې ډیفینیشن شو بل موږ سره irreversible نو those reactions the reaction which proceeds only in forward only in one direction صحیح ده نو لکه فار ایگزامپل موږ سره کاربن مونوکساید پلس اکسیجن وال موږ څه راکوي کاربن ډای اکساید دا موږ سره سټیبل دی دا موږ سره انسټیبل دی په دې کې چې په ریورسیبل ریاکشنز کې او په irreversible کې چې په irreversible کې به چې پروډکټ شي پروډکټ موږ سره شي سټیبل وي نو چې پروډکټ سټیبل هغه به ریاکټنټس ته واپس نه کنورټ کېږي نو دې ته وجه دې ویلی شي ریورسیبل irreversible ریاکشن ټیک ده دا خبره په دې پر کلیر وي اوس موږ واخلو یو امپورټنټ ټاپک راځي law of mass action topic mesti شولو law of mass action دا موږ سره څنګه ډیفینیشن کې دي چې دا ډیفینیشن د څه دی ګوره چې the rate of a chemical reaction is directly proportional to the product of active masses of reactants. څه مطلب دی ګوره the rate of a chemical reaction is directly proportional to the product of active masses of reactants دې چې اول یو پوینټ دا ولیکئ چې active mass the amount of reactants which take part in a chemical reaction اوس د دې خبرې مطلب څه دی ګوره موږ ډایرکټ دا وایو چې the rate of chemical reaction is directly proportional to the product of reactants چې موږ ته اسانه خو نه دا وایو د هغې وجه ده فار ایگزامپل موږ چې پښتو کې یو مثال واخلو چې موږ سره موږ چای پخوو چې موږ پخوو نو موږ سره څه راځي چینی راځي او دغه راځي چې پاڼه راځي نو چې چینی او چې پاڼه موږ له شی راکوي چای راکوي که نه نو چینی او د کوم څه په شوګر شو پلس دا چې پاڼه موږ واسطه دا موږ له چای راکوي ټي راکوي که نه نو موږ خو داسې چل خو نه کوو چې موږ سره یو بورۍ چینی راوالو یو بورۍ چې پاڼه راوالو هغه موږ سره چای راکوي داسې خو نه که نه خو موږ به چل کوو یو خاص مخصوص مقدار به رالو چې یو کپ شوګر او یو کپ موږ سره یو چمچ چې پاڼه راوالو هغه موږ له شی راکوي موږ له ټي راکوي داسې که نه
نو دې د وجې نه دلته موږ څه وکړو موږ سره ریاکټنس راغلو ریاکټنس لکه فار ایگزامپل دا موږ سره یو ریاکشن دی A پلس B از ایکول ټو C پلس D نو په دې کې مثال په توګه موږ اخیستی دي دا یو 10 مول اخیستی دی بل 20 مول اخیستی دی ټیک ده نو په دې کې موږ سره شی یوز کېږي صرف 5 مول یوز کېږي او دا 5 مول راکوي نو په دې کې به اکټیو ماس څه شي نو دا 10 نه به دا 5 لر شي نو 5 د دې راشي 20 ده او دا 20 نه چې 15 لر شي او 5 نو دا 5 چې دی دا د اکټیو ماس دی ټیک ده نو دې د وجې نه ویل شي the amount of reactants which takes part in a chemical reaction دې ته څه ویلی شي هغې ته ویلی شي active mass ټیک ده اوس چې law of mass action کې څه وایي چې rate of chemical reactions direct proportional to the product of active masses of reactants نو اول موږ سب سمپل لپاره اخلو څه لپاره مثال په طور دا یو ریاکشن دی ریاکشن چې A کنورټ کېږي شي ته B ته ټیک ده نو اوس موږ وایو چې موږ سره به څنګه کېږي یو به ریټ اف فارورډ ریاکشن بل به شي بیکورډ ریاکشن موږ سره ریټ اف فارورډ ریاکشن ورسره برابر شي هغه سره ډایرکټ به چھټي شي ته ریاکټنټ سبستانس ده که نه ټیک ده او ریټ اف بیکورډ سره برابر شي دا موږ سره چې ایکویلنس ته ورکړو د آر اف برابر شي د کې انټو اے صحیح ده دې ته موږ کنسنټریشن وایو لکه څنګه دا مولز پر یونټ والوم دا موږ اے بي کې زه جنګ درالم چې بیا تاسو ته اسانه ټیک ده بیا موږ ریټ اف بیکورډ به څه برابر شي د پروډکټ څه که نه ټیک ده نو اوس موږ په څه شي کې اخلو موږ دا خبره کړو چې په ایکولیبرم موږ سره څه شی برابر په ایکولیبرم موږ سره څه برابري ایکولیبرم موږ سره ریټ اف فارورډ برابري څه شي ریټ اف بیکورډ نو اوس ګوره دا موږ سره یو ریټ اف فارورډ دی دا ریټ اف بیکورډ دی اوس موږ د ریټ اف د ریاکشن اخلو ګوره ایکولیبرم نو صرف ریټ اف د ریاکشن چې ریټ اف ریاکشن موږ څنګه لو ریټ موږ سره برابر دی د ریټ اف فارورډ ماینس ریټ اف ریورس ټیک ده نو چې اوس کله ایکولیبرم راشي چې ایکولیبرم راشي نو دا ریټ اف فارورډ برابر شي د ریټ اف ریورس چې دا برابر شي نو دا ال برابرېږي چې کله د دې ویلیو زیرو راشي فار ایگزامپل مثال په طور دا موږ سره یو ریټ دی که نه دا دواړه موږ برابر اخلو نو چې دا موږ 5 واخلو او دا موږ 5 واخلو 5 minus 5 is equal to 0 که نه ټیک ده نو چې دا موږ داسې واخلو چې 5 minus 5 is equal to 0 دا موږ داسې لیکلی شو چې 5 is equal to 5 ټیک ده نو کله چې ایکولیبرم راشي په څه شي ایټ ایکولیبرم ریټ موږ سره څه برابر شي 0 is equal to آر اف ماینس آر ریورس یا بیکورډ ټیک ده نو دا موږ داسې لیکلی شو که چې آر اف is equal to دا موږ دې خوا راوړوې آر ریورس داسې لیکلی شو که نه ټیک ده اوس دې منځ کې اوس ګورئ آر اف دلته په څه برابر دی آر اف برابر دی څه شي آر اف دلته چې دلته ګوره آر اف دا موږ سره کې آر اف ته کې برابر دی او آر بیکورډ څه برابر دی د کې بي ټیک ده نو آر اف په ځای به څه ولګوئ کې اے کې ون ولګوه از ایکول ټو K2 into B ټیک ده نو اوس ګوره نو K1 ډیوایډ بای K2 به واخلو K1 ډیوایډ بای دا په ډیجیټ دا بورډ سایډ باندې ډیویژن وکړه K2 into A is equal to K2 B ډیوایډ بای K2 سره کټ شو K1 دا موږ سره څه پاتې شو اوس ګوره موږ سره دا پاتې شو چې K1 ډیوایډ بای K2 into A is equal to B پاتې شو نو K1 ډیوایډ بای K2 is equal to B بای A ټیک ده نو اوس ګوره دا دواړه چې کانسټنټس دي که نه ټیک شوه نو د ریشو اف کانسټنټ چې ده هغه موږ څه شي واسطه هغه موږ څه واسطه کانسټنټ نو د دې دواړو ریشو ته موږ په یو ځای څه شي ووایي کې ایکولیبرم هغې ته موږ څه شي ایکولیبرم کانسټنټ چې هغې ته موږ څه شی وشو کې سی نو دې په ځای کې سی ولګوو نو کې سی از ایکول ټو ډیوایډ بای دا دې شو موږ سره د کې سی ایکسپریشن چې شو کې سی ایکسپریشن ټیک ده اوس موږ واخلو د ټو ریاکشنز لپاره چې موږ اخلو دا موږ سره سنګل لپاره شو نو اوس ټو لپاره موږ سره چې A پلس B ایکول ټو C plus D نو دې لپاره به کې سی موږ څنګه لوی کې سی از ایکول ټو موږ اول پروډکټ څخه راستل که نه ټیک شوه کې سی ویلې په څه لپاره پروډکټ کنسنټریشن ډیوایډ بای
concentration of the reactants. Now, case is directly proportional to concentration of product and inversely proportional to the concentration of reactants. So, the case is directly proportional to concentration of product and inversely proportional to concentration of reactants. دې خبرې څه مطلب دی؟ دې خبرې مطلب چې پروډکټ سیوا نو کې سی ویلیو به سیوای چې کې سی ویلیو به سیوای ریاکشن به چیشته ریاکشن به چیشته تللی هغه چې پروډکټ سیوا شي ریاکشن به کې سی ویلیو به سیوا شي نو ریاکشن به چیته کمپلیشن ته تللی چې کې کمپلیشن ته تللی ریاکشن به چی فارورډ ریاکشن به کمپلیټ شي ټیک ده او د دې چې ریاکټن سیوا نو هغه ریاکشن چې سیوا نو هغه ریاکشن به فارورډ ته ځي ټیک شو نو موږ داسې ویو چې کې سی ویلیو چې شي دی ګریټري دې مطلب څه شو ریاکشن reach to completion صحیح ده ٹھیک ده اوس فار ایگزامپل موږ سره یو ریاکشن اخلو موږ لکه څنګه چې نایټروجن اخلو پلس هایدروجن اخلو 2NH3 صحیح ده دې لپاره موږ کیس ایکسپریشن څنګه لیکو کیس ایکسپریشن نو سیمپل چې کیس موږ څه په پروډکټس کنه پروډکټس کنسنټریشن دا به شي NH3 شي خو چې دلته ورسره 2 یا دلته ورسره 3 یا هر څه هغه موږ سره چې هغه پاور ته خېږو ټیک ده داسې به شي او دا به شي N2 په خپل وځي ولګي ګوره په دې 2 او په دې 2 کې فرق دی ګوره دا 2 چې دا د مالیکول قصره دا نه دا چې دا 2 چې د مالیکول د هایدروجن مالیکول خبره ده دا 3 چې د امونیا ده دا چې د مولز دي دا چې دا 2 او دا 3 چې دا چې دي نمبر اف مولز دا نمبر اف مولز چې دا په پاور ته کنورټ کوي لکه دلته اوس نشتی 1 مول دی دلته به 1 شي ټیک ده 1 خو موږ نه لیکو جنرال لیکو او دا چې H2 به شي H2 پاور 3 دا د دې شو ایکولیبرم کیس ایکسپریشن شو اوس موږ سره مثال په تور یو ریاکشن دی او چې دا غي موږ اوس په دې موږ سره کیس یونټ څنګه اخلو کیس یونټس نو موږ تاسو خبره کړو چې دا کنسنټریشن موږ سره څه فارموله ده number of moles per unit volume نو دی بشي مول پر dm کیوب ټیک ده اوس دغه یو ریاکشن ده د دې لپاره ریاکشن د لپاره موږ څنګه اخلو د دې موږ اوس د شي ځای اخلو دا اوس 2 دی کنه NH3 بشي نو دا د کنسنټریشن دی ټیک ده د دې کنسنټریشن بشي دا بشي مول پر dm کیوب ټیک ده هول سکوير divided by mole per dm cube or into دا 3 دی کنه مول پر dm کیوب دا 3 شو ټیک شو دا 4 شو 4 دی کنه او دلته سوري 2 دی ټیک ده